ریاض شو. ستاسو نوم دی؟ فیاض علي فیاض نوم مې دی. او څومره وخت وشو مسافرۍ؟ مسافرۍ کې خو 14 کاله وشو تقریبا. 14 کاله دې وشو. یې د کوم ځای؟ زه مردان سره خاطر یو کلي یم اوسې ګلیاړی. ښه د اوسۍ ګلیاړی. اوسې ګلیاړی. او څومره وخت نه شاعري کوې؟ شاعرۍ خو مې داسې یو 15-14 کاله وشو تقریبا. او کتاب دې چاپ کړی که نه جي کتاب مې لا نه دی. فیاض صاحب ارشاد د غزل نه مخکې یو څو شعرونه وړاندې کوم. په سرو لمبو مې ستا د غمه زندګي تېرېږي. په سرو لمبو مې ستا د غمه زندګي تېرېږي. جانانه راشه د سپرلي مازدیګري تېرېږي. ستا نه جدا ژوند ته زه څنګه ژوندون وایمه. ستا نه جدا ژوند ته زه څنګه ژوندون وایمه. په ما لازه لازه بې تا نه ارماني تېرېږي. د غریبۍ د خدای بنیاد د مونډه کونډه اوښکي. د غریبۍ د خدای بنیاد د مونډه کونډه اوښکي. ستا ښه ښایست خو ورېرې په ما ځواني تېرېږي. ډېر ښه. نظار صاحب غزل دی چې ارشاد هغه کو ډېر پکې د اوښکو دریابونه راوړي. هغه که ډېر هغه کو ډېر پکې د اوښکو دریابونه راوړي. په ډوبو سترګو کې د مینې ډک جامونه راوړي. قربان د هغې مینې هغه مینانو شمه. قربان د هغه مینې قربان د هغې مینې هغه مینانو شمه چې د لمبو نه هم جانان له سره ګلونه راوړي. ډېر ښه ډېر ښه. د بنګلو ښکلي د اسمان مهربانو کې اوسي. د بنګلو ښکلي د بنګلو ښکلي د اسمان مهربانو کې اوسي. سړکونه عمر له د خوارو دیوالونه راوړي. دا شعر بیا ووایه. د بنګلو ښکلي د اسمان مهربانو کې اوسي. سړکونه عمر له د خوارو دیوالونه راوړي. او زه په دې سوي بیابان کې هسې نه یم ولاړ. زه په دې سوي بیابان کې هسې نه یم ولاړ. دا تودې شګې ستا د خور اوربل بادونه راوړي. زه په دې سوي بیابان کې هسې نه یم ولاړ. دا تودې شګې ستا د خور اوربل بادونه راوړي. او مونږ په دې موړ وطن کې غم د لږو تندو جاړو. مونږ په دې موړ وطن کې غم د لږو تندو جاړو. زمونږ په وینو ماړه کور ته اخترونه راوړي. ډېر ښه. مونږ په دې موړ وطن کې غم د لږو تندو جاړو. زمونږ په وینو ماړه کور ته اخترونه راوړي. او څه به راکوزي شي د امن پرښتې جانانه. څه به راکوزي شي د امن پرښتې جانانه. خلک مو منځ له د اما کما جنګونه راوړي. ډېر ښه. دا شعر بیا ووایه. څه به راکوزي شي د امن پرښتې جانانه. خلک مو منځ له د اما کما جنګونه راوړي. بیا مې د زړه په اسمان پرېوتې وریځې د غم. بیا مې د زړه په اسمان پرېوتې وریځې د غم. فیاضه بیا جوړ تندر تندر نظرونه راوړي. هغه کو ډېر پکې د اوښکو دریابونه راوړي. خو ډوبو سترګو کې د مینې ډک جامونه راوړي. ډېره مننه. ډېره مننه ستاسو. یو جهان مننه. کور مو ودان. روز تللی مې شي په خیر. ساله ول ښه څومره وخت نه دا رباب غږي؟ رجي رباب خو کم وخت نه غږو. ګانا کو ډېر وخت نه. ډېر وخت نه کوي. څه وایي نن ته څه دې راوړي زموږ لپاره د ملګرو ته څه وایي؟ نن به یو غزل به ووایو. خوشحال بابا یو رباعي به ووایو. ډېر به خوند وکړي چې خوشحال بابا شعرونه راته ووایي. چې په زړه یې ګرځوي وړې وړې. یوه ورځ به مې له دره وشړي. یاره ستا شونډې نبات او رکیب مچ دی. نو ښه به دا وي چې د شونډو یې وشړي. چې له تا پورې زړه نه وي تړلی. د هغه پورې زړه سله راتړي. او یاره ته چې دا غیار سره خندا کی. نو د خوشحال پا لړمان درومي چړي
کتونه د لونګي کدی ونه د لونګ دا ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا او کتونه د لونګي کدی ونه د لونګ دا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا چې پسیون کې تی چاپیر سمندر دے بشک کلندر دے بشک کلندر چې پسیون کې تی چاپیر سمندر دے بشک کلندر دے بشک کلندر بشک کلندر دے بشک کلندر بی نشی نششم وز چتا تپکاتشم داسی بی نشی نششم نز چتا تپکاتشم ویم چی جوړ لکه د بنګي او کنش در کې د بنګدا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونستا پرنګا او کتونا د لونګي کدی ونا د لونګ دا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونستا پرنګا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونستا پرنګا نو زپاختر سکم چې میار ناراضي دلدار ناراضي زمونږ چمت خپلې پریوار ناراضي زمونږ چمت خپلې پریوار ناراضي زپاختر سکم چې میار دلدار ناراضي زمونږ چمت خپلې پریوار ناراضي زمونږ چمت خپلې پریوار ناراضي که په ما باندې سوځېږي نو زه هم تا ته بلېږم په ما باندې سوځېږي نو زه هم تا ته بلېږم او که ته شمه زه پتنګ یم او شمه هم ستا د پتنګ ده وګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګ ده او که ته ونه د لونګي او که دې ونه د لونګ ده او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګ ده او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګ ده نو یاره مسافر بسته کلی ته راځه ختمه کوي ځه او صبر مې تمام شو یاره مسافر بسته کلی ته راځه ختمه کوي ځه صبر مې تمام شو ختمه کوي ځه صبر مې تمام شو خوستاو د جانان مینی ډیر حیران کم سب درا زه خوستاو د جانان مینی ډیر حیران کم سب درا دا ولاړ ستا پننګ دا او ته ولاړ د دې پننګي وګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا او کته ونه د لونګي کدی ونه د لونګا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا غمجن مازی گردی بیلتا اللہ خود ذرا ولا جانا نموسا نو ملنګ مرګلي خو ډېره خوږه سندره مونږ ته واوروله نو اوس دلته کې یو بل مشر ناست دی ده سره خبرې اترې کوو چې دی مونږ ته څه وایي کاکا ستړی مه شې وار مش تاسو ستړي مه شئ په خیر راغلی سال احوال دی بالکل خیر دی
څه نوم دی ستاسو؟ زما سپین نامه ده. سپین؟ بس صرف سپین؟ او څو وخت وشو مسافرۍ؟ مسافرۍ مې خو ډېر وشو تقریبا